تو خو دانس هم ډیر ښایسته کې مستر دانس ولې دو چیرته دی ولیدم؟ دونه خو کوي او په دې ځمکه دسې دسې ګډېږي. دا چلونه کې دا ته څه کې؟ نه په ما توبه ایسته ده دانس نه. ما ته پته ته اوس نن سبا نه ته وبي ولاړ شي او که نه تا سره مې پرومیس کړی نه دی څه یاد درته نه دی چې په لکه در سره ګپ لګوم. یو موسا عبدالله نه دی یو هغه ډېر غرور کوي دغه کوي نو چیک کوه او یو بل یو کس دی موسا عبدالله ورته وي شی ورته وي سنا دا څه جنمجن به سړی کله وړه کوي څه جنمجن ساجن مجن ساجن څه ته وي ساجن د وجود دی سنیسی دی هغه ته وي साजन तेरे दुल्हन तुझको पुकारे आजा दा याद है यो ना तो के मैं तू ना बन गई ना सिदी ना के तो बोल रही थी ना जमा हो गया सना खाकरी सूख दे खाकरी सूख दे खाकरी सूख दे खाकरी सूख दे कारी से यू कम लाइव कारी से سڑی بچے شار کے کنا ار ایک وای یار دس قسم بالا انسان موڈ خراب کی والله قاری صاحب کم لائف قاری صاحب قاری صاحب یو بیگ پرابلم والله یو پرابلم یو پرابلم والله یو پرابلم یو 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 انجوائے ہولیڈے دا بیا کٹ شو خپل کٹی یار کس